بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو. ساري انعکاس خپرونه دوام لري او د خپرونې وروستۍ برخه ده. معمول په څیر په دغې برخه کې موږ له ځان سره میلمه لرو. د موضوع په تړاو ورسره بحث خبرې کوو. وړاندې به هم تاسو د موضوع یادونه کړي چې نن په دې موضوع بحث خبرې کوو چې کورني تاوتریخوالي اصلي لاملونه څه دي، د حل لپاره یې څه کول پکار دي، د میرمنو څه مسؤلیت دی، د کورني تاوتریخوالي په مخنیوي کې د نارینهو څه مسؤلیت دی. په دې به بحث خبرې کوو. که تاسو سره هم پوښتنه، نظرې یا هم تجربه در سره کولای شئ خپرونه کې اړیکې ونیسئ، خپل پوښتنې نظرونه له موږ سره شریک کړئ. موږ سره په خپرونه کې ډېره درنه میلمنه ده، په ولایتي شورا کې د ننګرهار د خلکو استازی استاد حمیره رفیع. استاد ستړي مشئ، سهار دې بخیر. تشکر، ژوندی اوسئ، ستاسو دې سهار نیکمرغه. سلامونه د تلویزیون لیدونکو ته وړاندې کوم. په دې دوکې چې یو ښه سهار یې پیل کړي. ډېره مننه استاد. پیل به لم دینو کچی ستاسو له نظره کورنۍ تاوتریخوالی خپل څه معنی؟ کورنۍ تاوتریخوالی معلومدار چې د غنوم څخه پیدا دی، د یو کور هغه شیرازه یا برهم درهم کېدل دی، هغه یو د مینې محبت ماحول چې یا فضا چې د کورنۍ د هغې د منځه تللي او کور داسې د کورنۍ ماحول داسې جوړېدل چې په هغې کې خلک احساس د آرامش نه کوي او نارامه یي او همیشه په هغې کې په تکلیف باندې، یعنی هغه خلک نشي کولی چې هغه کورنۍ کې چې تاوتریخوالی هغې د نشي کولی چې د نورو د ژوند په نورو برخو کې هغې د فکر وکړي او هغې باره کې تصمیمونه ونیسي، پیشرفت وکړي. په دې چې کورنۍ هغه ماحول دی چې هغلته انسان احساس د آرامش کوي او په هغې ځای کې آرامه یي او که د بیرون ستړیم وي نو طبعاً هر فرد چې کور ته لاړ شي نو چې د کور فضا یې هغلته خوشایند یي او د یو خوشحالۍ فضا هغلته وي نو هغلته ډېر احساس د آرامش کوي، هغه بیروني ټول ستړي ورڅخه ځي. نو همدغه د یو کورنۍ او کورنۍ باید همداسې وموسي لکه څنګه چې تاوي سړی پکې باید د راحت احساس وکړي او کور ته چې سړی ځي د بهر نه او باید داسې یو احساس ولري چې زه به هلته خوشحالیږم او ستړیا به رفع کوم، باید همداسې اوسي. خو له بده مرغه چې په افغانستان کې بیا د کورنۍ تاوتریخوالي په اړه رپورټونه هم ډېر دي او شکایتونه هم ډېر دي چې په افغانستان کې زیاترو کورنیو کې تاوتریخوالی شته، لانجې دي، شکایتونه دي، ګیلې مانی دي، او د راحت ځای زیاتره کورنۍ د راحت ځای نه دی. ولې نه دی؟ عوامل د تاوتریخوالي څه دي په افغانستان کې؟ په واقعیت سره شته دي ځینې کورنۍ چې هغه د خپل کورنۍ ماحول یې ځان ته ډېر مشکلات پکې پیدا کړي دي، په زیات دي چې هغلته یو آرام او د خوشحالۍ فضا ځان ته جوړه کړي او ژوند په خوشحالۍ تېرې کړي او د ژوند د نورو ستومانۍ او نورو مشکلاتو سره لاس و پنجه شي، په خپل کور کې دې دو راګیر شوي دي او د خپل کور په هغه تاوتریخوالي باندې دې دو مصروفه دي. نو په دې کې زیات دا تاوتریخوالي زیات لاملونه لري، خصوصا دا د کورنۍ تاوتریخوالي. خو لومړی په دې کې منځته راځي چې دغه وخت چې یو نوی ژوند خلک جوړوي، باید هغه نوی ژوند ټول ابعاد خلک مطالعه کړي، پس د هغې نه باید ژوند شروع کړي. یعنې داسې نه کېږي چې بدون د کوم فکر نه، پلان نه، یا د هغه ابعاد مطالعه کول نه علاوه په کورنۍ ژوند یا نوي ژوند باندې شروع وکړي. نو زیاته ځینې خلک داسې شته دي چې هغې دو دغه هغه کوم معیارونه چې د نوي ژوند د پیل کېدو دپاره شته دي هغه نشي دیدو دغه کولی. مثلا اول مهمه دا دی چې هغه د واده څو نسال باید په نظر کې ونیول شي، دا یو خانه دی. بل ځینې کورنۍ زموږ دي چې دی د غواړي چې بدلونه وکړي په دې خاطر باندې چې اقتصاد زموږ د خلکو ضعیفه دی، غواړي چې په همدې خاطر باندې بدل، خو همدې نقطې ته دې زیات دغه کېږي چې بدل وکړي چې مصرف پرې راکم شي، در حال چې دې عاقبت ته نه ګوري چې عاقبت کې په بدل همیشه هغلته مشکل رامنځته کوي. او د اسلام د نظر نه بدل یا شعار هم منع دی، باید بدل ونه شي. په دې چې اسلام مبارک دین هر هغه عمل نه چې د هغې نه مشکل او جنجال پېښېږي هغه یې منع کړی دی، چې یو د هغې نه هم دا شعار دی یا بدل ژوند دی. که چېرته یوه کورنۍ
نه خوشاله ای یا د دوه خپل زیات مشکلات دغه کړي تحمل کړي سره او د کورنۍ ماحول خپل ځان ته د خوشاله او فضای په کورنۍ کې جوړ کړي اما غبل کورنۍ چې نه د توانې د لچ دغه سی او د خوشاله فضا ځان ته جوړ کړي اغه د دې لامل کیږي چې د دې دغه کور ماحول یا د کور نظم او ترتیب ورته هم خراب کی چې بل اخره د دغه نه لوی شخړې منځ راځي او دواړه فامیلونه دلته سره دغه کیږي درګیره کیږي او ساس بیره تاسو سره ګرځ نور عاملونه باندې به هم باس خبرې کوو نو د لور ور موږ سره پاړ کې دي سلام ستړي مشي خبرونه ته مننه ملاله میون خورتي او سلام تاسو ته سلام جنې کاستل زم د دن کوټولو ته خاص ځانګړي سلام کوم سلام ته دی وعلیکم خرغ له خبرونه ته میروانی موضوع کده ورېدلې پښتنه در سره نظر میروانی مننه ملاله میون خورکه سهار مم روخانه شي دی خورکه ته هم سلام کوم او زبا خپل نظر وړاندې کوم میروانی کله چې په کور کې توتريخواله په دې بدل وعده کې را مستکی کنه چې کله دا غواړي کنه یا ورته سره باران لګي کنه نو دې سره شرط دي شرط ورته دي چې مثال زبر دي مکتب ته پرې دنیا دي ته به پرې دنیا ته به پرې دن نو چې کله دا وعده کې کنه نو هغه مطلب ورته د خپلان دي کنه نو دا به کور باندې کېني چې کله باندې کېنه ولا په دې وخت باندې دوی ترمنځ د دواړو کورو ترمنځ توتريخواله را مستکیږي چې کله توتريخواله را مستکیږي دا یو بل کور په جنگ سره وري یا زی هغه یو د خپل خپل په کور کې نه بل د خپل خپل په کور کې کېنی نو بعد د خلکو د ماده پیغام د کنه چې کله یو چا سره وعده کوي یا یو زنانا سره وعده کوي نو کم شرایط یا کم هغه چې ورته دي نو بعد هغه وخت وعده صادق اوسي باید پکې بالکل او پښتنه مې د خورجان نزاغه ده کنه چې کله په کورنۍ کې ولې د جنگ او جګړې رامنځته کیږي کنه یعنی کوم لامل لري چې رامنځته کیږي ډېر زیات مننه نوید الله ورور مننه ستاسو له نظره ایوه برخه تاسو ول او استاد په لام بس خبرې کوي په دې باندې کېږي چې د کورنۍ توتريخوالي اصلي لاملونه څه دي مهرباني استاد د دې په خوا کې یو چاته ولوار غستل یا د الکو ډیر په تکلیف اول سره دی چې یعنی وخت د رشتہ تر سره کې من سره جی خاتمان خلک یو دواړه جانب متعلقه چې د دې د اقتصاد په کوم لیول کې دي په ما اندازې تقاضات نه شي علاوه د غي څخه د اسراف کول په ودونو کې او زیات ولوال غستل زیات بوج په دې د باندې چول دغه هم د الکو قزار شي وخت چې دغه عمل مور پلار تر سره کوي دغه جلی چې دی کور ته راشي دا جلی د خوشنونت سره مخامخ کیږي په دې چې درته په دې د باندې اقتصادي بوج زیات شوی د لک په کورانه باندې او لامل د تاو تریخوالې امدامي چې ورته پلار دې زیات ولور واغسته د مالور نخلي او ولوري زیات واغسته او تاته هیڅ هم نه دی درکړي او کو ورکړي مې ورته چې درته نه دی خودل یعنی هر نقطه کې دې د له مشکل پیدا کوي د دوه موارد چې تاسو ذکر کړل تقریبا ډیر ټینګارم تاسو پام دی باندې وکړي چې یو د بدل ودونه دي او بل زیات ولور دی یا نه هم غږی د دالک او جنې په خوخه باندې د واده نه کوي دا ټول تقریبا تړلې مسایل دي اوس د بدل واده تاسو ویل چې په پوینټول نه کې زیاتره کورنۍ چې اقتصادي توانۍ ونه لري او دلته د ولور مسایل هم ډیر زیات دي او نور اجناس هم قیمتي دي خلک نه شخصلې یعنی دغه مور او پلار یا خپل د الک یا د کورنۍ ارغړې چې د بدل واده تزلخ کوي دا خو عقلن د فکر کوي چې مصرف را باندې کمیږي معنا دا چې دا یو خيار دی یا قلمن بورتوي د پیسو په لحاظ بورتوي ورسته واقف خو به خبره چې به را منځ ته کیږي یعنی یو د فکر خاون خوده ولی دې باندې فکر کول شي چې اقتصادي تاوان را ونه رسیږي دا به جبران کما او بیا ورسته د لانجې چې را منځ ته کیږي نو دې باندې ولی فکر نه کوي چې لانجه ولی وکما و ضرورت څه دی د لانجې یا د ولور زیات اخیستل آیا باید دې شي چې لانجه وشي یعنی حتمن باید لانجه وشي دا زیات ولور اخیستل کنا ولور واخیستل شو نو وسب پکار دی نو اه لانجه پکار ده اغه څوک چې تا د پیسو مقابل کې اخیستم دا وردا سی ورته ویږي اوس نو لانجی ور سره کول پکار دی کنا اغه خو واخیستل شوی اوس خو ژوند جوړول پکار دی واقعت دی تاسو خبره هم په زیاده خو هر اغه شی چې د
قانون من کړي اسلام من کړي کاغه عمل مونږ وکړو دغه په خود به خود یو مشکل مستر وي په دې چې ام دغه مثلا د بدل موضوع می یاد کړل یاد جګولوار موضوع یا نور ځنې نور عوامل چې د دې دو سنم کمی ام د جلې ام د الک الک هیڅ په تصمیم گیری کې سهم نه لري زمونږ زیاتره فامیلو نه دي سيدي چې الک هیڅ خبر نه ام اخزه ورته کړي او علاوه دغه څخه دغه الک هم دغه حالت نه رسیدي خود کفاشی وی نی په خپل خپل اولاد نه خپل وایید نه لري امدارنګ تعلیمي ساته ځنی وخت نه سرته نه رسولي دي تا واده یا کوژن کوي دغه چون د ژوند تجربه هم دلته دانه لري دا نشي کولای چې د خپل فامیل د فامیل او د خپل مرمنې ترمنځ یو توازن وساتلی شي یا د دوارو اغزیه او حد او پیجن یا حق او پیجن چې د مرمنې کوم حق دی په ما باندې او د نارینه د دې خو یو عامل داري چې یو د الګ د ژوند تجربه لری او چوند جنکم په کم سن کې واده شوې دي دوه هم د ژوند تجربه نه لري علاوه د هغه څخه د خود کفام نه خپل وایید نه لري یا په خپل بوخوم نه دی ولر چې دا وکول شي چې په خپل کچته دغه کورنۍ نه جدا شي او په خپل د خپل ژوند شروع کی دا هم یو د دغه څخه دلیل دی عوامل او یو عوامل دي او علاوه د هغه څخه د خراب اقتصاد هم بیکاری د نن سبا ډیره زیاته شوې ده ک تعلیم هم کړی دي هم اسناد پلاس لري وظیفه نشته دی د بازار کاروبار هم ډیر ضعیف دی هغه مرایید لاس نه راځي چې یو شخص په کورې عاشوي باته کی نو دغه هم د دې لامل کیږي چې ستړي ستومانه یا هغه ته تقاضا زیاته مثلا ماشومان مریضانه یو غذا غواړي لباس غواړي حتی د کور کرایې شي ور باندې نو دغه ته هم یو اندازه زیات بوج نه راځي نو دغه هم یو توجه کوي زموږ د خبرونه د کورنۍ یو غلط برداشت و نخلی اگر چې تاسو عوامل باندې خبرې کوئ زمونږ په افغانستان کې زیاتره کورنۍ د تاسو سوې لمدغه سي غریب دي مجبور دي اقتصادي وضعیت خراب دي دوه بیوی چې نو مونږ باید چلانجی وکړو ځکه اقتصادي حالت مو خراب دي کومه تاسو د اصحاب ژوند تل راشو د پیغمبر اسلام په وخت کې چلته کوم ژوند د خزه او خاون تر منځ ډیر غریب و خو ډیر خوشاله ژوند دي تیرولو دا اوس وخت کې مونږ داسې مثالونه لرو چې یو کورنۍ ده د بدل وادم نه دی شوی لور ولور مثلا نه ده اقتصادي وضعیت هم ډیر ښه دی ولې کورنۍ کې لانجې دي د دې په گاونډ کې به بل کورنۍ داسې وي چې اقتصادي وضعیت به ډیر خراب وي ولې ډیر خوشاله ژوند به تیری ډیر د مینې او محبت ژوند به تیری یو نمونه به په دې کلی کې په دې کور کې دا څه آیا د ژوند هنر هم په کار دی چې به زده شي واقعیت دی یو خو دغه سیالی و هم چشمی کولی او د بل سره د هغه چا خپل د ژوند شرایط نه مطالعه کوي او د نورو سره سیالی کوي چې د هغې ژوند اوچته دی او زما ژوند یعنی دا نیمګړتیا دي په ژوند کې علاوه د دې ستاسو د خبرو په تایید سره یعنی داسې کورنۍ هم شته چې ډیر د ژوند سطحه یې ډیره اوچته ده بې نهایته اما ما لیدلی چې په هغې کور کې ډیر تاوتریخوالی شته دی او داسې کورنۍ ده چې ډیر اقتصاد یې ضعیفه دی منګ ټول د سین نوې چې ټول کورانه بام دسی زنه کورانه د سشت دی چې یعنی ډیر ضعیف اقتصاد لري ما ډیر دغه د کور ماحول یا د کور شي اما کورانه چې اقتصاد یې ضعیف دی خو خوشاله څنګه توزیع کوي څنګه تشریح کوي چې ولې دوه ژوند خوشاله دی په دې چې دې یو بل درکړې دي په تفاهم رسیدلې دي دې دوه خپل د ژوند شرایط په خپل سره جوړ کړي عیار کړي دي او په دې باندې دې دوه قادر دي چې د خپل ژوند دغه مشکلات په شریکه باندې دي دوه حل کړي او په دې امید دي او په دې ته په تلاش کړي چې دغه مشکل نه بزان وباسي اما دغه کورنۍ ته او تریخواله چې نن سبا د سورج ژوند دي دا زمنګ د اولادونو پر روان باندې هم منفي تاثیر لري په شخصیت هم منفي تاثیر لري علاوه د هغه څخه د خپل خوشاله ژوند را باندې هم خرابې او په دې دي کور دغه د کور مشکلات د بنده پر روان باندې هم منفي تاثیر لري دا لاملونه هم دي یعنی دې دغه درکړې دو واقع سره دې دو یعنی دا پودی یا نارینه گذشت کړي دي تحمل کړي دي خزه پوکړي دا یا خزه تحمل کړي دي خپل نارینه سره تر سو پوری چې دې دو سازش سره او کی پاول وخت کې چې واده وشي رښتیا مې اوس کم کم د ژوند تجربه ني یو څه ټکرونه من سره ځي ما ورس دا غي نه یو د بل پخوی خصلت باندې پیږي سره دا ژوند به ته منظم کیږي جوړيږي دلته د فامیلونو وظیفه دا ده چې باید
ال د دې د پژوند کې مداخله ونه کی چون یو مور د ژوند دواړه میاندې هم د الک مور هم د جلې مور د ژوند زیاته تجربه لري د زیاتې تودې او سړې هغه تیری کړي د ژوند باید د سې یو عمل وکي یا د سې اقدام وکي چې د دې د ژوند باید خوشاله تیر شي او د دې د پژوند کې موافقه او پرمخ لاړ شي مثلا کې دی شي چې د لور خپل مور ته شکایت وکي چې ما سره په کور کې دغه سې بد وضعیت کیږي ادا کیږي اما مور ورته باید نصیحت وکي حل لار بل لري کنه نو اغه د حل لار دی ولټي چې ولې تاسو سره بد وضعیت کیږي یا همدارنګه د جلې خواخه مثلا اغه د ژوند تجربه لري کچته د یو جلې چې په شلکاله یا اتلسکاله یا پنځیشکاله په یو بل کور کې تیر کړی او د فتن دسی یو نوی ماحول ته را داخله شي شاید هغه نابلد دي دغه سه ماحول سره کدا غینه ځنی خطا کیږي ځنی نیمګړتیا کیږي باید د دادو کورنۍ غړي مثلا دغه تخواخه د اندرو د لیور خزبای یا با خسري دغه دوی باید ورته راهنمایي وکي د دې باید تحمل کړي شي که تحمل شو ویز غمل یو بل وز غم دغه مشکلات حل کیږي او کنا چې د ام دادمو خطا سره یا د کومه سهو اشتباه وکړو دا تهدید شي توهین شي د پلار کورنۍ توهین شي دا توهین شي علاوه دا غینه یو قسم نمونه ور باندې کی خودل شي چې دا غېدو تحقیرونکو نمونه ور باندې په دې جلې باندې کی خودل شي دغلته او اساسیتونه را پاریږي دغه عقدی نسی وخت چې عقدی ونی ولا دغه د عقدی د منځ وړل دغه ډیر مشکل کار دی بیا مخکې دا غینه چې دا عقدی شي یو بل سره اساسیتونه را پاریږي او دا وضعیت ډیر خرابای خواته لاړ شي د دغه مور باید په دې کې ډیره مسوله ده چې د دې زوی ژوند خراب نه کی همدارنګه د جلې مور هم مسولیت لري چې باید خپل لور پر ژوند کې مداخله ونه کی او هغه منفي مداخله باید ونه کی همیشه باید مثبت ګراوی میاندې نو زه خو زیات پام دی باندې تاکید کوم چې هم دې د کولې شي کچرته د دې نه هم بیا ونه شو نو دلته زمونږ نارینه هم د خواهش دي چې ځان دې بي تفاوت نه نيسي ځنې نارینه نا په دې فکر کې چې زه د باندې کار کوم او د کور ماحول مې د خوځله خوشی کړی چې څه کوي نه کچرته باید د مراقبت یا نظارت هم دیم دغه د کچرته پوښو چې دغه څه مشکل په کور کې شته دي کې دی شي چې دغه الګ خپل خزر دغه کې دلته ورته نصیحت وکي او صحیح ور سره خبره وکي او دغه خسر او خواخه خسر باید خپل خواخه یا د لورګانی چې دلته په کور کې دي یا نور ځامنی چې دغه ته باید نصیحت وکي خبره ورته وکي چې تاسو پرې نه دي چې دغه د کور نظام فضا خراب شي او دلته تاو تریخواله رامسته شي او خدای نه خاصه دومره تاو تریخواله شي چې حتی خلک ور باندې خبر شي او بل اخره او چاته هاتوره یو تا یادونه وکړه استاد چې د مهندې د دوانو الکه کې چلی دا ځینې مداخله کې من بل د نور خلک مداخله کې مثلا خپلوان یاد الکه یاد کورنۍ یاد چلی دغه مداخله کورنۍ تو ترخواله باندې څومره لوی لامل دی اغیز کوي کې نه کوي او مخنیوي لپاره څه کول پکار دی خزینه او ته نارینه او ته چې دغه پردې مداخله پرې نه دی خپل کورونو کې پردغه مداخله له اصلا د فامیل زمينه مساعده ورته ک د دې دوه چاته خواخي کینيني او دیمګور غیبت چاته ونکي نو هغه له موقع مساعده نشي چې د دې د انګور په ژوند کې مداخله وکړي یا د جلې کور یا جلې پخپله یا د جلې مور یا خويندي کینيني او شکایتونه خپل خپلوان نه ونکي چې زما د خور سره دسی بد وضعیت کیږي زما خور ته یعنی حتی غذا مسین ورکول کیږي او دا واغه یعنی اضافه خبري ورپسې وکړي نو دا غلطه زمينه مساعده کې کله چې نور خلک هم مداخله وکي په زیاده دي چې اغه د یو خن نظر ورکي یو مثبت نظر ورکي ځنې خلک د عقدوی لحاظه یا دا چې اوسوب نشي زغملې یا بد نیتای نه کوي یو د عوامو په اصطلاح باندې نو دلته اغه د هم زمينه مساعدهږي د دې د په ژوند کې مداخله کوي هر یو او کچرته دې د په خپل مشکل په خپل حل کوي او پرې نه خو دې چې دغه مشکل د فامیل د هغه چاته دې بيځه مداخله حق هم ورنکي نو هیڅ کله به بل څوک حق نه لري او کچرته یو چا مداخله وکړه کولی شي چې دا ورته په خپل ډیر یو د قانې کوونکی یو مثبت او ډیر یو خو جواب ولور کینو هغه شخص هم په دې باندې دغه شی ولازمه چانس نشته زما کا خبر هلته ونه چي وکیل صاحب استاد راتګ نظمون یو هدف دا دی چې تاسو خپلم یو خزینه یاست او کورنۍ لرئ
ژوند لري، بچیان لري، انګور لري، خاون لري، لورګانې لري، خپل خپلوان لري، ملمانه لري، او ډیره تجربه لري. عمر هم یو څه تاسو باندې تیر شوی دی چې لږ خپلې تجربې موږ سره شریکې کړي، او هغه خبرې چې تا وکړې واقعا چې دا عوامل دي په افغانستان کې د زیاتره کورنیو د تاوتریخوالي سبب ګرځي. تاسو خپلم یو کورنۍ لري، او که زه یو پوښتنه تاسو نه وکړم چې لانجې راځي کله ستاسو کور کې که نه راځي؟ که زه ویمه د ژوند دغه نه فضل خدای زه اوس به څوک خلک وایي چې دا د خپل ځان توصیف کوي، واقع سره چې دغسې تاوتریخوالی او لانجې زما په کور کې او زما په ژوند کې نه دي راغلي، په دې چې زما خاوند هم یو تعلیم یافته سړی او په خپله هم زه د یو تعلیم یافته کورنۍ نه یم، همدارنګه د خاوند کورنۍ مې هم ډېره په جګه سطح باندې تعلیم یافته خلک وو. نو دغه د کورنۍ کې زموږ دغسې تاوتریخوالی نه دی راغلی، یو تاثیر د تعلیم دی، د تعلیم تاثیر دی که نه. او بل دا چې کوم مشکل ما سره راغلی دی مونږ په خپله حل کړی سره خپل منځونو کې اندې ته زمينه نه ده مساعده شوی چې بل چا زمونږ په ژوند کې مداخله کړي. دا پس چې یو زمونږ تعلیم او غلطه ده، دا بل د ژوند تجربه هم لرله، یو بلم درکړي وو دواړه تعلیم یافته اشخاص وو، کولی شو چې یو د بل خبره درکړو، یعنی زمونږ سنسال هم دې ته جوړو چې مونږ دواړه کولی شو چې دغه کورنۍ د هودین ووځو. دا یو علاوه د هغې څخه دغه احترام لازم دی په یو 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 همیشه و همیشه مونږ کشران دا دغه لرو چې باید په هغې د شفقت وکړو او هغې د زمونږ احترام وکړي، نو دا هم لازمه دی. دغلته باید میاندې زیاتره خپل اولادونو له دغه تربیه باید وښیي چې ته همیشه د مشرانو احترام وکړه، خصوصا هغې کورنۍ ته چې ځي، هغې کورنۍ کې که مشر تا نه وي د هغې احترام وکړي او کشر باندې شفقت وکړه. همدارنګه د نارینه ته هم همداسې بل مقابل دا لازمه دی که چېرته په یو کورنۍ کې احترام موجود وي او هغې کې شفقت او مهرباني وي، هېڅکله به دغسې مشکلات هم هغه کچه به هم راټیټوي، به یو څه مشکل به راشي، د داسې کورنۍ به نه وي چې مشکل به پکې نه وي، اما هغه تحمل کړی شي. ضرور نه دی چې دې ته چې ډېر سر صدا پورته کړي او ډېر رانجې جوړې شي او خلکو سره شریک کړي، یعنی دغه زغم یا حوصله ډېر یو ښه پاینټ دی چې څوک یې ولري، که دا چېرته زغم او حوصله وکړي نو شاید دغه خبره به ډېر زود ګذره او تېره به شي او دومره عواقب به یې خراب نه وي او وروسته جنجالونه به تنې منځته را نه شي. زیاتره زموږ دغه شخړې په دغه او دا په لفظي اساس باندې، همغه لفظي شخړې چې بالاخره په لتو کوب هم بدلې شي او د هغې نه نور هم پسې اوچته شي چې د دې ته حاضري چې باید بله ښځه پې وکړي، دا د پلار کور ته وشړي، یعنی دا په دې حیسه کې باید لازمه ده چې تعلیم باید عام شي. علاوه د هغې نه باید هغې حیسه کې د تلویزیون رادیو د لار نه باید آګاهي پروګرامونه د ځوانانو دپاره ورکول شي چې یو نوي کور ته ځي باید هغلته کوم شرایطو په اساس باندې هغه ماحول یا معیارونه د نوي کور چې هغه باید یې دومني. علاوه د هغې څخه میندو ته دا هم لازمه ده چې زیاتره دغه خپل لورګانو باندې همدارنګه زامنو باندې داسې نه چې نارینه ته همدا ښودلي چې ته به راځي او تیاره ډوډۍ به دې مخکې کړي، لباسونه به دې وتوي او هر څه چې کېږي که چېرته هلته دیګ سوځیم او ته تېرېږې تا ته به بې تفاوته وي. رښتیا زموږ همداسې نارینه دي، بې تفاوته وي، هېڅ په دې فکر کې نه وي چې ایا دغه دیګ سوځي زم دا دغه دغه اور خو به صحیح درک نه شي کولی که نه، چون دا مسؤلیت د دې په غاړه نه دی اچول شوی. که چېرته مسؤلیت ورباندې متوجه شو نو دا به هم یو څه احساس وکړي. راځه چې یو بل عملي مثال هم ستاسو له خولې نه واورو. دلته هم لازمه ده چې باید زیات فامیلونه دغې نقطو ته هم خپل زوی او هم خپله لور باید متوجه. وکیل صاحب یو بل عملی مثال هم ستاسو له خولې نه دی لیدونکو ته تاسو ووایئ. زیاتره شکایتونه دا د انګور او د خواښې ترمنځ د لانجو نه ډېر زیات دي، او دا وایي په دې چې دا خواښې یو ډول ناوړه تصور د خپل انګور په وړاندې لري. اگر چې زوی ته چې کله لټوي ډېر زیات خوشحاله وي، واده چې کوي ډېر زیات خوشحالي دی باندې چې زوی خوشحالېږي، یو نوی ژوند پیل کېږي، د واده نه وروسته یو څه لانجې د خواښې انګور ترمنځ ذکر راځي چې دا خواښې داسې فکر کوي چې دا زوی زما نه بیلوي یا دا زما په کور کې وکالت کوي، مداخله کوي. دا تصور د دې سره دی، یعنی حقیقت وای دا نه دی، دا د هغه خلکو له خولې خبرې دي چې دا ټولنپوهان دي او کورنۍ تر ارزونې لاندې نیسي، د هغوی د خولې خبرې دي. تاسو ته زه وایم
تاسو بچیان خلاره خدای فضل دی او ودونه به مرته کړی شکر نه خو نو ګورګان سره چلن څنګه دی په واقع سره په مجموع کې به وی چې دا تاسو خبره په ځای باندې دا وخت چې یو بل شخص د یا یو مرمن ست د زوی په ژوند کې داخله شو هغه خو هم د حقوق سره راځي هغه هم په دغه دغه زوی باندې د حق لري کنه نو همدارنګ چې تور باندې حق لري هغه هم حق لري نو مخکې چې زیاته توجه یوازې تا ته اوس غلطه او بل شخص هم داخل شو چې دا غي راتلونکو ژوند به جوړي دا غي ته به فامیل جوړي دا غي به صحت پاکل به باید متوجي وسی دغه خاون دا غي د نفقه پاکل به متوجي دا غي د تعلیم ک تعلیم کړیا تنه مثلا نیمګړی هغه تعلیم به دا غي سر ترسي یا نور مسولیتونه به غلطه دي ته به هم د غلط متوجي کی معلومدار شي دغه ته کومه توجه چې مخکې زیاته مورته کیدلې یو یعنی هغه مینه نه کمیږي د مور او د زوی ترمن اما یو اندازه توجه به کمیږي هر چا زیه جدا او د هر چا زیه جدا دي ک تر اخر سلګي پوری می د مور او د زوی او د مور او د اولاد ترمن مینه محبت او احترام هیڅ کلم د منځ نه زی او نه کمیږي ورسره نو دلته زیاتره میان دی خو یو داچی اغه د دغه ضعیف شوی می دغه اقتدار نه اوس ولیدلی اغه ستوانای د کارم نه لري علاوه د اغه څخه ا د څه فکر کوي چې رښتیم هم دا انګور راغله او زما څخه دا زوی ونی او زما څخه به دغه قدرت ترلاسه کی یا دا انګور خو د دې لپاره ده چې باید زه امر کومه دا باید که صحیح که غلطی باید دا ومني زما تابع وسی مونږه دا د کار لپاره کړی دا مونږه دې لپاره کړی چې باید فرمان برداري مېتی زنه کورانو کې د صحیح چې آتاغه آل کو اندریان دم پاکور کی اما زیاتره فشار د کار پام دی انګور باندې دغه زیات د کار فشار هم بایس دی کیږي چې دا خزه یو قسم په تکلیف شي یا د دې یو سوال ورسره پیدا شي فریاد ورڅخه وزي یا ستومانه شي یا یو مریض شي صحت خراب شي مونږ تاسو ګورو چې زیاتره زمونږ خو دغه پلاننګ په کورانو کې هم زمونږ دومره رایج نه دي دغه خزینه چې واده شي نو اولاد یې پر لپسې سو اولادونه شي دا اولادونه سره به خوبي شي په خپل دغه د حامله دارې دوره هم یو تکلیف دي معلومدار ډاکټرانو چې په دې وخت کې خزي اوس خشنې کیږي او دا غي نصيحت یو اندازه خرابيږي او بل دا د اولادونو غټولاته اولادونه شي درته کورنۍ شي درته نو مسولیتونه د غدیر زیاتی باید خلک دې ته ټول متوجي وي ما اصل بل دا وسیلند چې د اډیکلرو خبره واه خبره کوي حسب الله ور موږ سره پاره کې کده سلام سړي مشيخ پروانه ته الو السلام علیکم وعلیکم السلام خره له ور پروانه ته ټول ساتم خیره ډیره مننه مهرباني موضوع دی ورېدل جمعه سوال او د محترم سره مال چې پښتنه کوم څنګه کولای شي چې موږ دغه د خزینه نه تاو تیرې خواله لمنځ وی چې د خپل جامع څخه مې شو اتمن او سازر ته په دې باس خبرې کوي چې خانو بل اخر څه کولای شو تر څو دغه تاو تیرې خواله لمنځ وی سو د تاو تیرې خواله پاکه کورنۍ ولر وسه او د دې ورور په جواب کې ووی ما په واقع سره چې تاو تری خواله د منځ وړلو د پاره خو په لومړی قدم کې باید زیات د علما د منبر د لارې نه باید هغه حق او حقوق چې دی او خزه دی هغه بیان کړي همدارنګه د کورنۍ د فامیل هغه د نظام په حق لباندې یا د نظام د ساتلو تنظیم په حق لباندې علما باید نظر خپل غږ پورته کړي همدارنګه د منبر د لارې نه هم دا باید پورته کې پدې چې د یو ټولنې بنیاد او اصل یو کورنۍ جوړې وخت چې د کورنۍ نه نظام بر هم نو معلومدار چې هغه ماشوم اولاد چې غټیږي هغه ټولنې له تقدمیږي هغه هم د تاو تریخوالي سره غټ شوې دي نو همدارنګه د دې په خوا کې ضرور دا چې باید میډیا د لارې نه هم باید داسې پروګرامونه وړاندې شي چې دغه د کورنۍ د تاو تریخوالي په حق لباندې چې هغه تاو تریخوالي لاملونه یا هغه تاو تریخوالي چ کورانه کې منځ راځي باید میډیا د لارې نه هم زیات نشرات وړاندې شي د دې په خوا کې باید آگاهی دغه مؤسسات چې دی یا د خوځو چارو ریاست چې دی وزارت چې دی امدارنګ نور
نه هغه انجوګانې چې د ښځو په نوم باندې په ډېر زیات فنډ واغسته او هایفو مایل شو باید په دغه حصه کې کار کړی وي. علاوه د دې څخه ډېره مهمه دا وه چې باید داسې ورکشاپونه دې له دایر شوی وي یا چې هغې کې د ښځو حقوق د اسلام د نگاهنه دې ته بیان شوی وي. ډېره بخښنې سره استاذ یو خورکۍ په اړیکه کې د هغې اړیکه مخرو چې وخت بیخي کم دی. سلام ستړي مشي خپرونې ته. بلی سلام علیکم. وعلیکم السلام. خرغ لګرنی خور خبرونه تامیر بنی موضوع تړاو نظر پختنه لري. څنګه ښه خورګی ډیر زیات مرانه زخیم په دې هله تاسو مخاوسه ما سره کور کې ډیر بل سلام کیږي خور کوم زینه دې اړیکه نیول خور من لاما قرغی ولسوالینه څوک در سره بد وضعیت کې کورنۍ کې مثلا خاوند دی کورنۍ کې خاص بس واه دخل به ټول میډه مخ سره د نور کورنۍ اندروزانه خاص خو سره دا بس ټول کاتر پچ ډیر مننه استاد بدیر پلانو کې تاسو ته وای چې څه باید تر سره کې مننه خور کې چړې کدی ونی ولا استاد دا څه کورنۍ کې چې هغه د مېرمن او خاوند ترمنځ اړیکې ډیره خې خو دی مګر کورنۍ نور غړي چې د خواخې خسر اندرور دغه بچلن کو دا موږ ډیر ګروپ کورنۍ کې دغه سی وضعیت کې څه پیغام به دا مو جواب شي چې تا نه به دا پښتنه وکړو وکیل صاحب شي تاسو د انګور په وړاندې څه احساس کوئ یا هغه پښتنه چې ما وکړه منفي چې بد احساس کله لرلې خپل انګور په وړاندې چې ولا دا به حاکم شي زما په کور کې یا دا به واکدار شي یا زوی برانه جدا کی نه په واقع سره باید همیشه مور په دې فکر کې اوسي چې دغه څه قسم زه د زوی او د دې انګور تر من دغه د دې د ژوند نظام څه قسم باید جوړ کړم همیشه په دې فکر کې اوسي چې د لسنګ یو خوشاله فضا مهیا کړم تاسو هم داسې فکر کړئ زه هم داسې فکر کوم باید د دې هغه چې ته د دې شخص د دواړو تر منځ کوم مشکل پیدا کیږي باید په ډیره عجلې سره دا وکول شي هغه مهارتونه چې د خپل پر ژوند کې زده کړي تجربه لري دا غلار نه باید دغه مشکل د دې دوه حل کې پرې نه دی چې تر څو پورې د دې دوه دغه ژوند خراب شي یا دغه د خوشاله شپې د دې دوه په خفګان باندې اصلي مسولیت د خواخ یعنی داده د خواخ مسولیت داده او دا پر دې ته لړن ځواب او د دې خور په مشکل کې چې د دې دا مشکل دی کولې شي چې دغه الګ د خپل مور سره یا خپل پلار سره دغه مشکل په ډیر کلا را باندې او ځان ته ور سره مطرح کی واقعیت معلومه شي دلته معلومه نه دی چې آیا څه مشکل دی د دې دوه ډول هغه بندي شو هغه نورسته وي کورنۍ می خسرګنې می ما سره جنگونه ولاجې کی چولې بندي مونږ به هم کولې شو د زمونږ یو دود دی یو کلچر دی چې د خپلوانو مثلا د جلای تر ماما کاکا یا یو مشر یا با نفوذ سره چې هغه منطقه کې د اعتماد وړ شخصي امدارنګ د الک کورنۍ ډیر سره چې د دس یو نفر چې د دوار کورنۍ ومنځ کې یو څه محبوبیت لري دس یو شخص سره دا وکول شي د خپل مشکل و سره شریکي دس نه چې تل لا شي دس یو نفر سره چې هغه تاسو سره قصد او نیت لري او تاغه د خپل مشکل وي او هغه نورم په زیاده دي چې ستاسو مشکل حل کی ستاسو مشکل نورم ډیر زیاته مننه باید دغه یو جرګه وکي او چاته د خپل مشکل وای تر څو پور چا دریم کړی راشي ملامت او سلامت په ولې ډیره زیاته مننه په ولې کې شورا کې د ننګرهار د خلکو استاد استاد همیرا رفیع لته چرالو په دغه مهمه مسله موږ سره باس خبرې کو نو نصره سره پرون وخت کې پاتې او بالکل د نن انکاس سهار هم دلته پاتې رسیدي لته ټولو ډیره مننه چې را سره وې هله د چي د استاد محترم می لارخونه د کورنۍ تاریخوالي درفه په خاطر باندې تاسو ورېدلې په پام کې ونیسئ تر بیا خیشبی الله پامان.